نن درس کې به دا خبره ذکر کو چې غوره قرباني په کوم یو څاروي باندې ده. د جمهور او اهل علم رایه دا ده چې په قربانۍ کې غوره قرباني په ګډانو باندې غوره قرباني ده. وجه دا ده چې د اسماعیل علیه السلام په فدیه کې الله رب العالمین ګډ را لېږلی او الله د دغې قربانۍ د دغې فدیې عظمت او د هغې بهتري بیان کړې ده. فرمایي وفدیناه بذبح عظیم، الله وایي ما ډېره بهترینه مذبوحه ابراهیم علیه السلام ته راولېږله او د اسماعیل علیه السلام فدیه پې موږ ادا کړه. دویم دا دی چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم مبارک عادت دا و چې هغه به په ګډانو باندې قرباني کوله. او دریم دا دی چې د ګډ قیمت هم زیات دی او غوښه یې هم ډېره بهتره ده. او څلورم دا دی چې په احادیثو کې هم د هغې تذکره راغلې ده. لکه یو حدیث کې راځي نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي خیر الضحایا الکبش الاقرن، په اضحیو کې بهترینه اضحیه هغه ده چې هغه ښکرور ګډ وي. اگر که د حدیث په سند کې لږ ضعف شته، خو یو بل روایت هم په دې باب کې وارد دی. امام بیهقي رحمه الله نقل کړی دی چې خیر الضحایا الکبش الاقرن وخیر الکفن الحله. ای کوم دا خبره ذکر ده چې ښکرور ګډ. نو د جمهور اهل علم رایه دا ده اگر که امام مالک رحمه الله وایي چې غوره قرباني په اوښ باندې ده او د هغې حدیث نه استدلال کړی دی چې کوم د جمعې د مانځه په فضیلت کې راغلی. ځکه نبی علیه السلام فرمایي چې جمعې مانځه ته څوک په اول ساعت کې رالی دومره ثواب یې کېږي لکه اوښ چې قرباني کوي، په دویم ساعت کې چې رالی دومره قرباني کېږي دومره ثواب یې کېږي لکه یو غوی چې قرباني کوي، په دریم ساعت کې چې رالی دومره ثواب یې کېږي لکه یو ګډ چې قرباني کوي. نو ګوره ګډ دریم نمبر کې دی، اوښ اول نمبر کې. لیکن د کتاب او سنت د نصوصو مطابق چې دی دا د جمهور اهل علم قول دا غوره ښکاري، ځکه د نبي علیه السلام مستمره عادت په ګډانو باندې قرباني کول.